كوتشيان دي ما فالو كده خزم كوتشيان بيري سا فالو كوم كنا توا يا سمرا خايستا شوي يي خام بالكل دلتا وجه ني ليكي وي ورتا ويا سي سمرا خايستا شوي ده افغاني ستايل دي واكيت خخ كاري او زينب مننا زينب بچاڑا زان مو ها بچاڑا زان مو ها رحماني خايستا سپورت خي سپورت دوستان سفلايك مرة كانت الشير نواعي نن لكاتي ستاورا زكنا طول جاتي لك السنغو خصوصا طانا وروس تراغلي يمكن اوه أزيك وروس رحماني راوڑا راغلي تي واغا نمزا سپلاي راوڑا بوتونا زر طول ميساج وايم قربان موسم محبت كيفي سلام زلائم سلام جاب صاحب دا غير كام محبت منغل خوستي لاف انا يو بوزا دي اخرو سانيو تم غورا پام يا غيك غيري طول چي حيوشي نا وش شير وای مړ یو شیر وای ز وا خی دا وګر دا تاسو ډیر غټ سپیډ کې خوشې ډیر غټ ودرې زور ته لو پاره سندره ولا ګم دال کان په سامو باندې کې امبا دشتو بنگو خمار گزا در زم با زم تری رفتار گزا ملګرو لا سیکنډ سی پرې نه دی لا سیکنډ اے دا سٹریک ماتے سٹریک دی مات کے مانے نا دوستانو وائی ملگر سٹریک مات کے در نکن سٹریک تا مات کے جار برو چیشی پاڑی اور ہو رہی چھو مانے نا بیو کرا دوستانو زمال طرف انتر مانے نا ہوکا سٹریک دی ورته رامات کې ډیره مانه نه سٹریک دی ورته رامات کې زما برو سلامونه څنګه یې زه خیم والی ورور تاسو څنګه یې وخت سات مخ دی دیږي ته د اختر مبارکي و خمر نه کنه حمید حمید زه پوره شو سره کې ورته د اختر مبارکي و خو ته نه دا چی وعلیکم السلام محبت اورورا بخیر ټول یو ځای ملګرو لایک شیر کړئ ډبل ټیپ کوئ ډبل ټیپ کوئ کنه ظالمانو ډبل ټیپ نه کوئ سلام څنګه یا الحمدلله ښه یم دوستانو ستاسو په تاسو سفلای کې عید مبارک ستاسو د اختر مبارک مرینا اختر د مبارک سه خیر سي منګ با کور کې یو بل ته بار بار ویل یو سات روسته به یو بل دور دی اختر د مبارک سه ای اختر د زه درته سو کلن ښکارم تا خو دروغ ویلي کله دی ویلي شپږ دېرش کله دی ویلي دېرش کله دی ویلي ما درته صرف ویلي ما درته صرف ویلي مرینا سی ته چې ډېره یا به شپاړس یا به اولس یې خو تا نه منله تا ویسې نه زه ډېره یم اولس اوس به ته ماته اختر مبارکي راکوې ګوره دوستانو ډبل ټاپ صفا لایک صحیح ده که نه صحیح شو زه به تاته اختر مبارک ډېره مننه برو ډېره مننه محبت اختر مبارکي دا نه چې اختر تاسو ورته څه وایې د سره چې اختر دې مبارک ایدي ایدي اوکې 100 روپۍ دې غواړي ځه ته 100 روپۍ دې غواړي ډېرې غواړي که لږې غواړي چې زه خو پوه شم خپله سړی نه وایي نو چې 100 روپۍ دي خازا سعید و زتا تسنگ ایدی و اس پشتن سڑا گئی کنا سی 100 روپے ایدی خازا سعید ایدی و اس پیسے ٹول اس در کوم تی تر بیرتا ما ترا گا سی ہر سو دی واقعی سی تی نا دسی نا سعید سعید در کوم دار دیر مانا محبت مانا دیر مانا نا لافیو برو لافیو دیر مانا نا محبت مانا دو سعید کسی دری دو آیا دریل کسی گتلی دلتا ٹول لی کی سلی رو زما له خوا د اختر مبارکي ورته وای بس تاسو ټول له خوا د اختر ورته مبارکي بیا او ډیر ډیر دی ورته اختر مبارکي او نن یې سټایل ډیر خسته سټایل نه نظر مې نه کې سپاند واچو اے رښتیا زما سترګې بازي وخت کې لګيږي ګوره
قرباني ګراني ډیر مننه لاب یو برو ټولو نوم قربان شمه آی لایک یو اے ثانک یو برو سل سل لو پي سل صحیح دي کنه ټول لیکي سل لیرو د دې سندرغاړي نوم سره ولا قسم به پوي کوم دلته را ډاونلوډ کړي زنور نه خبر سينو می چی انا صفلای ته وکنه یو شیر وای مړه شیر زما شیر ډالای کوم مقصد دوستانو بس صفلای ته وکنه زه شیر وایم به ګیم بایلم شیر چوای غاٹی نا غاٹی دا خور وخت صادر کئ دا خو سې ورځ نه دی دا خور ورځ صادر کئ دلته ټول لیکي خان سي صادر کړه د ایجاب کینی خناست خخ کاری ما ورته د خور ورځ صادر کئ دا خو ما یو ورځم به صادر نه دلی دلی دوستان دبل تاب کوي خان الانو شیر زم ستا طرف ته وایم زه بس شیر وایم ولا سي خو ډیر دي ګټلې دي نو خامخا به وایې زه یو به پرېږدم څه خو اوس رالم که نه د قسم د اولنۍ ریکوېسټ مې تا ته وکړې ومې ما سره په لایف کې راغلی څو دنې دیو ګټل درې وو که دوه شپږ نه دومره شپږ خو نو سالور دانی و سالور که سترک تا مات که زمان او غاٹ سلام اریانا مالگر لاس سیکنڈ سی پرینج دے اوکے اخری سیکنڈ کی بھی پرینج دے زکر پرینج دم کئی بیان زکر چل کسی بایلی پرینج دے پر ڈبل ٹی پوم کی گی محمد اڈیس پول یاو زے سنگے گاٹی سنگے گاٹی تیم نصاب نو بیفتا داشت شاست سی محبت دیر مننا برو دیر مننا قربان دست سانو بدی سوچ دوستانو شیر نه وای ولی شیر نه وای بایلی می دست کسی شیر نه وایم سنگلی شکر بخای ماریانا سندرغاڑی نم شاید بمبار دے خا شاید بمبار تو کافر تا خلصی دا شاید بمبار بمبار علیکم السلام علیکم دوستان ڈبل ٹیپ سپ لائک مال گھرو ٹول ڈبل ٹیپ کوئل تو گرا گئی ڈبل ٹیپ کی مجھ نہ مخ کی دی تو ور تو گرا ڈبل ٹیپ کی خوبی خچ در نہ مخ کی نشی داس خبر کوئی ٹول یوز لائف شیئر ڈبل ٹیپ شیئر ہوا ہے کنا ہماری نا سمدا سمدا مقصد دومر در تویم چی دا شیر پا تاما دیم سی یعنی پورا خاطر جمع شي د شیر په تما دی اوس یې وای او کنه یې وای اوس د شیر په تما یې